دا او خاغلی سردراز خان خټک صاحب اغه شعرونه وی او ماتا د پښتو اغه ټپره یاد شو چې دا تا تا چا وی چې مینشا دا تا تا چا وی چې مینشا پس پینه ګیره دی سیلاب تو خوزی نو دا او خاغلی سردراز خان خټک صاحب چې ډیره رنگین شاعری مون کوارولہ زمون ډیر درون خوږ مشر دی وسط مشاعرے بل شاعر مرگرے محمد گل منصور لا ز د خپل ډیر خوږ او ګران مرګری اقبال شاکر په دې شعرونو باندې ما اقتدراتلو بلنه ورکوم چې کار تا روزګار تا مې د خوږ زړګي درزا نه پریدي کار تا روزګار تا مې د خوږ زړګي درزا نه پریدي مینا پریدما خو څه چل د مینا ما نه پریدي او کله یو بابا ل بیاي کله بل بابا ل کله یو بابا ل بیاي کله بل بابا ل د لیونی په سر کې څوک تیار سودا نه پریدي د خاغلی اقبال شاکر په دې شعرونو باندې محمد ګل منصور چې د سوات ګلورن شمې زمکي یو ډیر ښه شاعر دی اغله بلنور کوم چراشي او موږ په خپل کلام باندې مازی اغله محمد ګل منصور کته دا وای اے عشق زدي وسم خدا زور نه دی زور دادې اے عشق زدي وسم خدا زور نه دی زور دادې تیرې زړه نو باسا رڼا جانا الله ورکا او خدایا پدې دوو کې او سوال خو می قبول کا یا خدایا پدې دوو کې او سوال خو می قبول کا نو یا مال جانان راکا او یا ما جانان الله ورکا ډېره من ما هر پان کې د ژوند کتاب نشي مونږ دی ما هر پان کې د ژوند کتاب نشي مونږ دی د مینه باب چې په کې وی زما هغه پان دا او زما د کلی د سادل علی بسو وای زما د کلی د سادل علی بسو وای د زړه نقشې ته ویل چې دا د سپان دا مننه مننه او تا که په خپل زړه کې ذکر نه خو ما د خپل زړه نه وستلې نه تا که په خپل زړه کې ذکر نه يم خو ما د خپل زړه نه وستلې نه حسن هغه چې شاعر پیدا کی که زه شاعر نه يم په خپل نه من د کلیوالی منی اور پزړه کې بل ک زما د کلیوالی منی اور پزړه کې بل ک زما رومال راولې غنا مور باندې ګل ک زما او پردی راوړي نخ پلیږي خو یو سوال کوم پردی راوړي نخ پلیږي خو یو سوال کوم خدای بس دا یو پردی راوړي بل ک زما پردی راوړي نخ پلیږي خو یو سوال کوم خدای بس دا یو پردی راوړي خپل ک زما او هغه هم ټول عمر ریګونو کې خوبونه وکړل هغه هم ټول عمر ریګونو کې خوبونه وکړل هغه هم ستړي سره ستړي غوندي مینا وکړه او پخپل لپو کې ما باندې وبوستلې پخپل لپو کې ما باندې وبوستلې هغه محل کې د جونګړې غوندي مینا وکړه مننه جی او نزار صاحب ستاد دې دن په امید هغه شان خیرونه غواړم ستاد دې دن په امید هغه شان خیرونه غواړم د ملنګې جامه کې اوسم ستا په خار وړم او په ما الزام دې څوک جرګه کې را سره نه دیوس په ما الزام دې څوک جرګه کې را سره نه دیوس چې جرګه بوزم زه ته ډلې ته یار وړم مننه استاد هغه تیر حسن خاطر کوم مجبور یو استاد هغه تیر حسن خاطر کوم مجبور یو ناس تر تلا هر مازیګر هغه شانتی لار کیو او مړاو ژوند دی ټول خولي به یو ځای پکې وینو مړاو ژوند دی ټول خولي به یو ځای پکې وینو موږ سن پرست خود قیامت په انتظار کیو مننه او کدا دم غوند رباب وحل مین دزتا کدا ادم غوند رباب وحل مین دزتا خود ادم غوند پزړه کی درخانه ګرځوم او نور د سوکم رضا حسن پرست نظر په بنجاری پس خوکلی کې ډوړې ګرځوم او دای هم شرط چې خپه بایم
دا یوم شرط چې خپه به ما فکر اختیا غزل کوونه لیکي غاړه راکړه لوي خندل ویل دا غزل کوونه لیکي منصور تسلی ونه غوندي سنا روا غزل کوونه لیکي د پی خور نا خپل کاډه قندهار لبیایي د پی خور نا خپل کاډه قندهار لبیایي جاړي بنا چې خپل بچي پاخ پلدار لبیایي جاړي بنا چې خپل بچي پاخ پلدار لبیایي لکا چې ډېری خوشي وا زمونږ د وینو قیمت لکا چې ډېری خوشي وا زمونږ د وینو قیمت چې لاس تړلی مو خپل رونا غیار لبیایي جاړي بن چې خپل بچي په خپل دار لبیایي جاڑی بنو چیخ پل بچی پاک پل دار لبیائی زماد مرگ دو پار تورا چی جانا لور کی زماد مرگ دو پار تورا چی جانا لور کی آغا بسوکوی چی بماد گل گزار لبیائی جاڑی بنو چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنو چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی زنخو حیران کرامت خلقو کم مقام راکڑو زنخو حیران کرامت خلقو کم مقام راکڑو همی بیمار گانی او همی او بیمار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی زکلی والی ما منصورا بیار کی گم کنا زکلی والی ما منصورا بیار کی کم کنا زو ډېر وره ګم ملګری چې مخار لبیایي جاړي بنو چې خپل بچي پاخ پل دار لبیایي جاړي بنو چې خپل بچي پاخ پل دار لبیایي د به خبر نه خپل کاړه قندهار لبیایي جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی جاڑی بنا چیخ پل بچی پاخ پل دار لبیائی دا تاویس پزائے سر بانے تڑما دا تاویس پزائے سر بانے تڑما ستاد زوڑ پلو ریخرا سخشت دے داو ڈیر رنگین شاعر محمد گل منصور چی پتر نم کیو غزلوی ډیر ښه شاعر دی او ډیر خوندور شاعری ستاسو په وړاندې وی انور زیب انور لا د اکرام الله ګران صاحب په دې شعرونو باندې مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې ستا د دنګ ځوانه سر نه لګي زما د زړه په کور دی ور نه لګي او ما که څوک وجنی لاس هم نه نیسم ما که څوک وجنی لاس هم نه نیسم زما په یو حالت کې شر نه لګي او د زړه سودا په ګذر څنګه وکم د زړه سودا په ګذر څنګه وکم لنډه بازار په مازیګر نه لګي ته خاغلی اکرام الله ګران صاحب پدې شعرونو باندې د مشاعري اخیر شاعر انور زیب انور لبل نور کوم چراشي او مونږ په خپل وینا باندې مازی اغله انور زیب انور دا د غزل مخ کې یو څو شعرونه دي چې د زړه د حال می خبر کلي ونیا زړه د حال می خبر کلي ونیا ما هم سم په غرونو سر کلي ونیا یا د خپل زړګي د کور واکمن می جوړ کا
یا د خپل زړګي د کور واکمن می جوړ کا یا خو سم می در په در کلی ونیا او د زړه جبا او د خلی جبا دیو کا د زړه جبا او د خلی جبا دیو کا ورک لزان می او تر کلی ونیا او زماز لو زماز زیګر انورتی زماز لو زماز زیګر انورتی ما هم خپل زړګي زیګر کلی ونیا دا اوس یو غزل دی چې د ګران مشر خاغلی فضل خان عبد سے پتر باندې دی چې پجوان کمی پورا نکړي ارمان بدر توایم پجوان کمی پورا نکړي ارمان بدر توایم زړګي دې را نه وړې دې جانان بدر توایم پتا باندې آباد می مانې د خوګ زړګي دی پتا باندې آباد می مانې د خوګ زړګي دی که خلق ته هر سی بر آسمان بدر توایم او زما د زړه خاموش ما زیګر کده لګ مست کو زما د زړه خاموش ما زیګر کده لګ مست کو بیا هله غرنګونه د رومان بدر توایم او پویخه خو تلاړی په خوبونو کې کلاړی پویخه خو تلاړی په خوبونو کې کلاړی بیا هله د زړګي ګل تاوان بدر توایم او هر څوک ته انورا بل وطن کې مسافری دا اخیری شعر دی ار سوک تا انورا بل وطن کی مسافری سپرلو کی بدستای ما خپل ځان بدر توایم زړګي درا نوړې دی جانان بدر توایم ډیر مننه انور غزل وی او ماته نسائل سے آغ شیر رایات کو چې چا کابل لوټ کړو چا کابل لوټ کړو یار چا جلال آباد تعلق کړو چا کابل لوټ کړو چا یار جلال آباد تعلق کړو زما د زړه بازار لا تا ته غړېدلې پورته دا د مشاعره اخیری شاعر دې مشاعره په پای کې ز د سایل سے په دې شیرونو باندې دا مشاعره سر تر سوو چې پزان کدی اور اولګو نوزان باندې پیدا شي پزان کدی اور اولګو نوزان باندې پیدا شي د ځان نه خبره پتنګان باندې پیدا شي او منم چې د پچم درکیبانو بچای دا منم چې د پچم درکیبانو بچای دا خماوي قدر نشم نو ګومان باندې پیدا شي او اے نا وید وطن بن د زمرون خالقي اے نا وید وطن بن د زمرون خالقي یو زل بج ډولای تکو جن جان بد پیدا شی سل سے دی شیرون سرا زود دی راغلو شاعران عمر گرو ډیر ممنون و مشکور چې دلته زمونږ په دعوت باندې رالل او په دې مشاعره کې مونږ سره ګډون وکړو زه یو وار بیا ستاسو ټول عمر ګرو شکریا ادا کوم او دې سرا زمونږ د نه مشاعره پای ته ورسیرا ګران کتونکو امید ستاسو به زمونږه مشاعره خوښ شي مونږ د خپل رائے نه خبروي ستاسو رائے په هر حوالہ زمونږ د پاره ډیره معتبره ده ستاسو درای پرنا کې با مونږ په خپل پروګرامونو کې بهتري پیدا کوو د خنه د خ کوشش وکاو د خنه خا د بستا سو پوړان دی راولو پیش کوو با دې ټکو سره زه سره د خپل مرګرو د تاسو نه اجازه غواړم په لوی او مهربان خدای مسپارم د خدای په امان